سیاسي او ډیپلوماټیک تعاملات. په وروستیو ورځو کې د هرات یو شمېر صنعتکارانو د ایران د مشهد په ښار کې دغه هیواد له چارواکو او صنعتي فعالانو سره لیدنې او خبرې کړې دي. په دې ناسته کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د بار وړونکو موټرو د تګ راتګ د بهیر ښه والی اساسي موضوع وه. د وړاندې شویو څرګندونو له مخې اوس مهال هره ورځ شاوخوا 1000 بار وړونکي موټر په دې مسیر کې تګ راتګ کوي. هغه شمېره چې د دواړو خواوو په باور لا هم ټاکل شوی وړتیا کمه ده او هڅه کیږي چې دا شمیر ورځنی شاوخوا 2400 موټرو ته لوړ شي. په دې لیدنې کې افغان پلاوي یو شمیر اقتصادي وړاندیزونه هم مطرح کړي دي. له هغې ډلې د دواړو هیوادونو ترمنځ د درملو ګډو تولیدي فابریکو جوړول، ایران ته د افغانستان د پنبې، غوښې او دانو د صادراتو زیاتوالی او د سیمې له اقتصادي ظرفیتونو څخه پراخه ګټه اخیستنه. دغه خبرې اترې په داسې حال کې ترسره شوي چې دواړو لورو د اقتصادي او ترانزیتي همکاریو پر پراختیا ټینګار کړی دی. خو هغه څه چې د دې موضوع په تحلیلي فضا کې پام ځان ته اړولی د دغو ناستو سیاسي چوکاټ دی. دا لیدنې لا هم د فاسد جمهوریت حکومت تر عنوان لاندې او د پخوانیو سمبولونو په کارولو سره معرفي کیږي. حال دا چې د افغانستان اوسنی حاکم نظام د اسلامي امارت په نوم پیژندل کیږي. په افغانستان کې د موجودو واقعیتونو له مخې اسلامي امارت د هیواد اداري بنسټونه او امنیتي جوړښتونه تر خپل واک لاندې لري او د هیواد پریکړې په خپلواک ډول ترسره کوي. سره له دې واقعیته دغه نظام لا هم په نړیواله کچه په رسمیت نه دی پیژندل شوی، خو بیا هم د سیمې د ګڼو هیوادونو له لورې رسمي تعاملات ورسره دوام لري. په همدې منځ کې په سیاسي او رسنیزو کړیو کې اساسي بحث دا دی چې آیا په دغو ناستو کې د پخوانیو نومونو کارول یوازې یو ډیپلوماټیک عرف دی که د افغانستان له نوي سیاسي واقعیت سره د بشپړ تطبیق نښه نه ده؟ په ټولیز ډول دا لیدنې له یوې خوا د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي همکاریو د دوام څرګندونه کوي او له بلې خوا د سیمې په کچه د سیاسي او ډیپلوماټیکو تعاملاتو موجوده پیچلتیاوې هم منعکسوي.